Welcome to Chemical Arena. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نن چې کوم دی نو مونږ یو بل لیکچر راوړی دی، الیکترولایټس چې کوم دی سیکنډ پارټ دی. او مونږ به نن وایو چې الیکترولایټس، سترانګ الیکترولایټس څه ته وایي او ویک الیکترولایټس څه ته وایي. د دې نه مخکې ما یو لیکچر اپلوډ کړی دی الیکترولایټس باندې، دا د هغه سیکنډ پارټ دی. نو که تاسو چېرته الیکترولایټس نه وي کتلی نو برای مهربانی هغه اول وګورئ، دا دغه نه پس وګورئ، ځکه که چېرته دا ګورئ او تاسو ته دا پته نه وي چې الیکترولایټس څه ته وایي نو بیا به تاسو نه پوهیږئ، په ننني لیکچر به بیا نه پوهیږئ. راځئ شروع کوو چې الیکترولایټس سترانګ څنګه وي او ویک څنګه وي. نو مونږ ته پته ده الیکترولایټس هغه سبسټانسز دي چې دا په سلوشن کې یا د مولټن سټیټ کې الیکټریسټي کنډکټ کوي. الیکټریسټي کنډکټ کول مطلب دا دی چې الیکټریسټي د دې نه په مولټن یا سلوشن فارم کې پاس کیږي، لیکن په سالټ فارم کې د دې نه الیکټریسټي چې کم دی نو دا نه پاس کیږي. صحیح شو. د دلتا د الیکټریسټي ولې پاس کوي، په دې کې څه کمال دی؟ نو مونږ ته پته ده چې پری چارج پارټیکل ضروری دی د الیکټریسټي د کنډکشن لپاره. او کوم چې الیکټرولایټس وي نو د دوی سره د الیکټرولایټ سره فری چارج پارټیکلز موجود دي. صحیح شو. ګورو راځئ چې سترانګ الیکټرولایټس څه ته وایي او ویک الیکټرولایټس څه ته وایي. دیکھو وګورئ، مونږ یو کنټینر یا یو بیکر راغسته دی، په دې کې مونږ یو قسم سلوشن اچولی دی. خو یاد لرئ دا سلوشن به خامخا د الیکټرولایټس وي، په دې سلوشن کې به الیکټرولایټس موجود وي. د دې سلوشنز چې کوم دی نو په دې کې مونږ دوه الیکټروډز ایمرسټ کړي دي، ډوب کړي هم دي. دا الیکټروډ چې کوم دی دا د بیټری پازیټیو او نیگیټیو ټرمینل سره اٹیچ دي. کم الیکٹروڈ چې پازیټیو ټرمینل سره اٹیچ وي نو ته مونږ اینوډ وایو، او کم چې د نیگیټیو سره اٹیچ وي نو ته وایي کیتوډ. صحیح شو. او دا بیټری سره دواړه مونږ اٹیچ کړی دي. یاد نه رہی دلته مونږ یو بلب هم لګولی دی. بلب دې وجن لګول دی که الیکٹریسٹی کې څه چینج راځي نو د دې پته به مونږ ته څوک راکوي بلب راکوي. وس چې کله ما دې سلیوشن واچو، فار ایگزامپل زم چې دلته الیکټرولایټس موجود دی، اسیټک اسید CH3 CH3 CWOH، اسیټک اسید موجود دی. نو چې کله ما وکتل نو دا بلب خو رڼا کوله، خو دا ډیم رڼا وه، مطلب لږه لږه رڼا یې کوله. دې نه ماته پته لګي چې دا بلب کمه رڼا کوي نو په دې تار کې به کم کرنټ پاس کیږي، او چې کم کرنټ پاس کیږي مطلب دا دی چې الیکټرولایټس کې څه ګیم شته دی. نو زه دس چل وکم دې الیکټرولایټس دې CH3 CH3 ته ووایو چې تا نه کم کرنټ ولې پاس کیږي. نو دا وایي، دا الیکټرولایټس وایي چې زما کنډکټنس کم دی، زما څه شیز کم دی، کنډکټنس کم دی. مونږ وایو خو چې د کم الیکټرولایټس کنډکټنس کم وي هغه نه به کمه بجلی پاس کیږي، او چې د کم الیکټرولایټس کنډکټنس څه وایي هغه نه به ډیره بجلی پاس کیږي، هغه نه به ډیر کرنټ پاس کیږي. مونږ ورته ووایو چې ښا دا خبره ټیک، دا الیکټرولایټس دا مل ملرې کو او مونږ بیا NaCl راواچاو. نو چې کله مونږ NaCl راواغستو، سوډیم کلورایډ راواغستو، او بلب ته مو کاته نو دې برایټنس سیوا و، مطلب رڼا یې ډیره کوله. مونږ وایي رڼا بلب په یو کیس کې ډیره کولی شي یو صورت کې، هغه دا دی چې په دې تار کې کرنټ ډیر ځي او دا کرنټ به سلوشن نه پاس کیږي، مطلب دا دا سلوشن چې کم دی نو دا ایزیلی او په ډیر اماؤنټ کې چې کم دی نو کرنټ پاس کوي. صحیح شوه. NaCl ته مې ویله چې ستانه کرنټ ډیر پاس کیږي، هغه وایي ځکه چې زما کنډکټنس سیوا دی، زما کنډکټنس سیوا دی، او د ده کنډکټنس کم و، د اسیټک اسید ځکه دنه سلوشن کم پاس کېده. مونږ ذهن ته یو جنرل آیډیا راغی. چیرته راځئ د الیکټرولایټس بیا ډیوایډ کړو.
د دې بیا دوه کیټګری یا دوه ګروپونه د دې جوړ کو نو موږ د هغه الکترولایټس په دوه ګروپونو کې ډیوایډ کړل چې اولنی ګروپ ته وایي سترانګ الکترولایټس او دین ته وایي ویک الکترولایټس یعنی موږ چې اولنی کیس واغستو د اسټیټک اسید نو دی کم بجلی پاس کول کم کرنٹ پاس کول نو دا موږ په ویک الکترولایټس کې خو چې دا الکترولایټس دی ټیک د بجلی پاس کوي کرنٹ پاس کوي لیکن دا کم کرنٹ پاس کوي ځکه دې ته وایي ویک الکترولایټس او کم چې زیات کرنٹ پاس کوو نو موږ هغه ته وایو سترانګ الکترولایټس نو اوس د دې دواړو ډفرنس څه دی راځئ ګورو موږ ته پته ده اولنی پوینټ د دې نه موږ ته کلیئر شو چې سترانګ الکترولایټس های کنډکټنس لري او ویک الکترولایټس چې کم دی د ده کنډکټنس سلو وي اوس یو کس راغی او هغه ذهن کې کوېسچن دی کوېسچن دا دی چې ټیک د کنډکټنس دی د یو های دی د بل ویک دی لیکن ولې های دی او ولې ویک دی ځکه های دی دیکھو ګورئ دا کم اسیټک اسید چې دی د نه ما تپوس وکړو چې هلکه ستا کنډکټنس ولې سوا دی دا وایي کله چې تاسو چې کله تاسو کیمسټ خلک موږ له 100 ګرام اسیټک اسید سلوشن تیار کړي په دې سلوشن کې 100 ګرام اسیټک اسید وي نو موږ زیات مشکل سره د تقریبا د 5-6% فار ایگزامپل 5% اله آیونایز شو آیونایز مطلب دا دی چې آین ستا اله کنورټ شو سونه اباؤټ 5% او موږ نه څه جوړ چې CH3COO آین پلس هایډروجن آیان هایډروجن پازیټیو آیان موږ وړو نو موږ آینز کم پیدا کړو یعنی مطلب دا دی چې د دوی چې کم دی آیونایزیشن چې کم دی نو دا کم دی څه شی وي آیونایزیشن د ده کم دی موږ وایي ښه صحیح ده دا خبره ټیک بل سایډ ته این ایس سی ایل ته مې وایي چې ته ستا کنډکټنس ولې سوا دی د وایي چې تاسو کله 100 ګرام این ایس سی ایل سلوشن تیار کړئ نو موږ ټول این ایس سی ایل ټول سوډیم جدا شو پازیټیو چارج رانه جوړ شي او کلورین نیگیټیو چارج رانه جوړ شي یعنی کمپلیټلی موږ څه شو ڈسوسیٹ شو نو ځکه زموږ کنډکټنس یې وایي نو کم سترانګ الکترولایټ چې دي کمپلیټ آیونایزیبل آر ډیسوسیبل او کم چې ویک دي نو هغه پارشل ډیسوسیبل که تاسو خیال کړی وي د سترانګ سره ما یو لفظ لیکل دی آیونایزیبل یا ډیسوسیبل دلته مې پارشل لیکلی دی ډیسوسیبل مې لیکلی آیونایزیبل مې نه دی لیکلی ځکه چې ډیسوسیشن او آیونایزیشن دوه مختلف پروسس دی دوانه مختلف پروسس دی څنګه پروسس دی یو سایډ ته ځلې کم آیونایزیشن آیونایزیشن ستوای او دا کومه بلا ده آیونایزیشن بل سایډ ته ډیسوسیشن ډیسوسیشن الک بر ډیسوسیشن کی بس یی آیونایزیشن کی با کم پروسس وی وسو کله چې دوه چارج پارټیکل زم چې ما سره یو پارټیکل اے دی بل پارټیکلز بی دی او دا الریډی چارج دی په دې باندې پلس ماینس ساين شته دی خو د دې درمیان اټریکټیو فورس دی او دا اټریکټیو فورس وی کول غواړي دا لري کول غواړي د دې لپاره به زه اچ ټو او استعمالوم یا بل پولر سالونټ استعمالولی شو نو دا دوانه به زه دوانه د یو بل نه لري کم د موبایل به کم فری به کم دې پروسس ته چې کله په یو سبسټانس کې آلریډي آیانز موجود وي خو دا صرف د یو بل نه سپریټ کول غواړي یو بل نه صرف سپریشن کیږي دې پروسس ته وایي ډیسوسیشن څه ورته وایي ډیسوسیشن بل سایډ ته آیونایزیشن فرض کې زه ویم چې ما سره یو سبسټانس دی اے بی خو په دې کې آینز نشته اوس د دې نه آینز جوړول غواړي څه جوړول غواړي اے پازیټیو پلس بی نیگیټیو آینز جوړول غواړي نو ګوره اول بدل ته آینز جوړول هم وي بیا د یو بل نه سپریټ کول فری کول موبایل چارج یا موبایل آیان جوړول او دې پروسس ته بس وایو آیونایزیشن هغه پروسس چې پای کې د یو سبسټانس آینز جوړیږي اول رست بیا د هغه ډیسوسیشن کیږي مطلب د هغه درمیان چې کم اټریکټیو فورسز دي هغه بریک کیږي هغه پروسس ته بس وایو
هغه پروسس ته به وایو آیونایزیشن. لکه فار ایگزامپل زه ویم چې د HCl چې کله کنورټ کیږي H پازیټیو پلس Cl نیگیټیو ته نو دلته آیونایزیشن کیږي. خو که زه ویم چې NaCl دا کنورټ کیږي سوډیم پازیټیو ته پلس Cl نیگیټیو ته نو دلته آیونایزیشن نه دی، دا ډیسوسیشن دی. ځکه ماته پته ده چې کله سوډیم کلورایډ په سالډ سټیټ کې وي نو د هغه باندې هغه سره آینز موجود وي، هغه کې سوډیم او کلوراین آینز موجود وي، دا دواړو کې فرق دی. صحیح وه؟ ولې ویک الکترولایټ سما آیونایزیشن نه دی لیکلی؟ ځکه چې دا په ان آیونایزډ فارم کې میلاویږي. په آیونایزډ فارم کې ویک الکترولایټس موجود نه وي. صحیح شوه؟ او دا په آیونایزډ فارم کې مطلب آلریډي په دې سبسټانس کې چارج پریزنټ وي لیکن د دې سپریشن نه وي شوی. او دلته ان آیونایزډ فارم مطلب د سره چارج پارټیکلز یا آیانس موجود نه وي. فار ایگزامپل که زه یم چې سترانګ الکترولایټس چې کوم دي، سترانګ الکترولایټس ایگزامپل څه دي؟ نو دا کې راځي ولنه سترانګ اسید. څومره چې سترانګ اسید دي نو دا سترانګ الکترولایټس دي. لکه سترانګ الکترولایټس کې راځي HCl H2SO4 HNO3 اٹسیٹرا. دا کوم دي؟ دا سترانګ الکترولایټس دي. یا سترانګ بیس چې کوم دي، دا NaOH KOH کیلشیم هایدرو اکسایډ. ځکه موږ ته پته سترانګ اسید چې کله موږ اوبو ته ور واچوو نو هغه په آینس کې تقسیمیږي، هم له سره کوي آیانز را کوي. ځکه ورته موږ وایو او دا کمپلیټ آیانز را کوي 100% راؤنډ اباؤټ. دا چې کوم دی نو دا آینس ته بدلیږي. ځکه موږ ته وایو سترانګ الکترولایټس. اوس بعضې سالټ داسې دي چې دا هم سترانګ الکترولایټس کار کوي. لکه فار ایگزامپل زه یم چې NaCl سوډیم کلورایډ دا 100% تقریبا دا آینس ته کنورټ کیږي چې کله موږ چرته لړکو او بوته لړکو. بس دا چې کوم دی دا سترانګ الکترولایټس دی. صحیح شوه؟ سترانګ الکترولایټس پہچان بدای چې دا به یا د سترانګ اسید او بیس نه جوړي. لکه څنګه چې سوډیم کلورایډ د چا نه جوړلی، این اے او ایچ پلس ایچ سی ایل یو دا سترانګ بیس دی، دا سترانګ اسید دی. دا دواړه چې کله میلاو شي نو څه تی جوړیږي؟ د دې دواړو نه جوړیږي. د دې دواړو نه څه جوړیږي؟ این اے سی ایل پلس ایچ ٹو او واټر دی جوړیږي. دا سترانګ الکترولایټس دی. یا په دې مالګ کې، په دې سالټ کې به یو کمپوننټ دا سترانګ اسید یا بیس نه وي. سترانګ اسید نه اسید کم سے کم یو کمپوننټ داسې پکار دی چې سترانګ اسید یا بیس نه راغلی وي. لکه فار ایگزامپل امونیم هایدرو اکسایډ پلس ایچ سی ایل. دا نه دا مال څه را کوي؟ دا به را کوي این ایچ 4 Cl plus H2O ammonium chloride. اوس دا کلورین کلورایډ چې کوم آیون دی دا سترانګ اسید نه راغلی. ځکه دا امونیم کلورایډ چې کوم دی نو دا څه شی دی؟ دا سترانګ الکترولایټس دی. یا زه دا هم ویلی شم کاپر CuSO4 کاپر سلفیټ. لکه چې کاپر هایدرو اکسایډ CuOH2 دا او دا چې کوم دی H2SO4 د دې دواړو نه کمبینیشن نه څه جوړیږي؟ پلس H2 کاپر سلفیټ پلس H2O. نو دا دواړه چې کوم دی نو څه شی دی؟ سترانګ الکترولایټس دی، کاپر سلفیټ اټسیټرا. دا او دا سترانګ او د ویک الکترولایټس کہانی. اوس ویک الکترولایټس ایگزامپل دا به ویک اسید دی. لکه اسیټک اسید، اسیټک اسید یاد لرئ دا چې کله واټر ته موږ اچو نو دا تقریبا د 2 نه والا در 10% پورې ډیزالو کیږي، آینس ته کنورټ کیږي، نور نه آینس ته نه کنورټ کیږي. یا ویک بیس واخلو. ویک بیس چې کوم دی امونیم هایدرو اکسایډ یو ویک بیس دی، ځکه چې دا 100% نه کنورټ کیږي. اوس ما سالټ نه دی لیکلی، یاد لرئ د سالټ باره کې دا وایي چې سالټ نه دی نو دا ویک الکترولایټس نشي کېدی. کوم چې سالټ دی نو سالټ کین ناٹ بی ویک الکترولایټس چې کوم دی نو دا ویک نشي کېدی. اوس راځو فیکٹر افیکٹنگ الیکٹرولائٹس. یعنی الیکٹرولائٹس معنی د کم کم چیزون اثر وی، کم کم فیکٹر په معنی اثر کوي هغه ترازو. نو په دې کې اولنې راځي الیکٹرولائٹس چې کوم دی نو دا افیکټ کوي کنسنټریشن اف
electrolytes. Electrolytes concentration هم په دې کرنٹ باندې اثر لري. لکه څنګه فار ایگزامپل زه ویم که چرته په دې کې څه دي په دې کې الیکٹرولائٹس چې کوم کنسنټریشن دی نو دا سیوا دی. څه شی دی الیکٹرولائٹ کنسنټریشن؟ دلته سیوا دی. نو چې دلته الیکٹرولائٹ کنسنټریشن سیوا وي په دې واټر مالیکول په دې واټر کې په اوبو کې د الیکٹرولائٹ کنسنټریشن سیوا وي نو آبویسلی دلته پازیټیو او نیگیټیو چارجونه ډېر وي. او چې پازیټیو نیگیټیو چارجونه ډېر وي نو څه به وي؟ نیگیټیو چارجونه ډېر وي نو بیا به څه وي؟ بیا به الیکٹریسٹی په آسانه باندې کنډکټ کیږي. ځکه الیکټرون چارجونه ډېر دي نو هر چارج به کوشش کوي چې ځان دې پلیټس ته ورسوي. او چې پلیټس ته ورسوي نو په آسانه باندې او په آسانه باندې به څه کیږي؟ الیکٹریسٹی کنډکټ کیږي. دویم نمبر کې راځي ویسکاسټی. اوس موږ ته پته ده چې کله ویسکاسټی سیوا کیږي نو هینډرنس سیوا کیږي. اوس هینډرنس څه دی؟ هینډرنس څه ته وایي؟ هینډرنس وایي رکاوټ ته. هینډرنس رکاوټ ته وایي. فار ایگزامپل دا یو چارج پارټیکلس دی دا د دې ځاینه روان دی او دې الیکټروډ ته ځایم چې دا نیگیټیو چارج دی په دې نیگیټیو په دې لالې باندې نیگیټیو چارج دی دا لالې په دې کوڅه باندې دي چې غلی غلی روان دی وړې اوده ته ځان رسوي. لیکن که چرته ویسکاسټی کم وي مطلب غلا لږ وي نو دا به په آسانه باندې دي الیکټرولائټس ته ورسي. خو که چرته په دې ایریا کې په دې محله کې یا په دې کم ښار کې چې دا اوسیږي دا لالې چې په کم ښار کې اوسیږي که چرته په دې ښار کې غله سیوایي نو دا چې ځي د یو غل نه خلاصیږي په بله وړي په بله وړي نو په آسانه باندې دا مطلب د دې تدن رکاوټ سیوا شي. صحیح شو. نو دې چار ته چې کله رکاوټ ډېرې د دې پلیټس ته په آسانه نه رسي نو او دا هینډرنس د څه د وجې سیوا کیږي؟ دا د الیکٹریسٹی ویسکاسٹی د وجې سیوا کیږي. صحیح شوه. او کنډکټنس بیا چې کومه دی نو دا کمیږي. زه دلته لیکلی شم ویسکاسی دا ویسکاسٹی چې کله انکریز کیږي نو څه کیږي؟ هینډرنس انکریز کیږي. هینډرنس چې کومه دی رکاوټ دا انکریز کیږي. او چې دا انکریز کیږي نو اوس به دلته کنډکټیویټي سره څه کیږي؟ کنډکټیویټي به ډیکریز کیږي. صحیح شوه. نیچر آف الیکٹرولائٹس. الیکٹرولائٹس نیچر دا مونږ مخکې وویل الیکٹرولائٹ نیچر به څنګه وي؟ سترانګ الیکٹرولائٹ دی ویک الیکٹرولائٹ دی؟ که چرته سترانګ الیکٹرولائٹس وي څنګه وي؟ الیکٹرولائٹس دوه قسمه دي. یو ته وایي سترانګ بل ته وایي ویک. که چرته سترانګ وي سترانګ الیکٹرولائٹس وي نو دلته به کنډکټیویټي څه وي؟ کنډکټیویټي کنډکټیویټي به څه وایي. خو که چرته الیکٹرولائٹس چرته ویک وي صحیح شوه؟ کم الیکٹرولائٹس وي؟ ویک الیکٹرولائٹس وي نو ویک الیکٹرولائٹس څه کوي؟ کنډکټیویټي الیکٹرولائٹس دا چې کومه دی نو دا کنډکټیویټي کموي. کنډکټیویټي به څه کیږي؟ کنډکټیویټي دا به کمیږي. صحیح شوه. ځکه چې سترانګ الیکٹرولائٹس کمپلیټ آئنس ته کنورټ کیږي نو آئنس کنسنټریشن بیا سیوا کوي. همغه چې آئنس کنسنټریشن سیوا شي نو کنډکټیویټي انکریز کیږي. او که ویلي کې الیکٹرولائٹس وي نو ویک الیکٹرولائٹس څه کوي؟ کمپلیټلي آئنس ته نه کنورټ کیږي. چې کمپلیټ آئنس ته نه کنورټ کیږي نو څه به کیږي؟ دا به کنسنټریشن آف آئنس به کمی وي. چې آئنس کمی نو کنډکټیویټي به کمی وي. څلورم نمبر راځي ټمپریچر. یاد لرې چې کله کنډکټر سالیډ وي یا میټالک یا کنډکټر وي چې هغه ته الیکټرانک کنډکټر هم وایي. دغه میټالک یا الیکټرانک کنډکټر کې اټمونه وي صحیح شوه. او هغه وایبریشنز کوي په خپل ځای نه شي ودرېدی د خپل ځای نه مخکې وروستو چې کوم دی نو ډانس کوي. ډانس او دغه ډانس د وجې دا یو خاص انرژي غواړي او په یو خاص رینج کې رڼا ډانس کوي. د اټمونو دغه ډانس ته مونږ وایو وایبریشن. چې کله ټمپریچر سیوا کیږي نو دغه د میټلز د اټمونو نه د وایبریشن تیزي د ټمپریچر لاړ شي. ټمپریچر د هیټ چې کومه انرژي چې ده دا لاړ شي او دغه وایبریشنل انرژي تیزه کی نو هغوی په تیزۍ سره سفر کوي. نو اوس چې کله یو الیکټران را روان دی صحیح شوه او مخې ته ورته دا سفر کوي صحیح شوه. مخکې ورته دا وایبریشنز کوي. دا الیکټران به خامخا د میټل سره
ټکراويږي او جسم له زیات پیرې ټکراويږي او له زیات پیرې هغومره ډېر الکترون اثارېږي مطلب الکترون به مخکې نشي تللی نو موږ وایو چې ټمپریچر سوا کېدو سره سره ایز اے ریزلټ څه وشو کرنټ کم شو کنډکټیویټي کمه شوه ریزیسټیویټي سیوا شوه دا ټمپریچر باندې ډیپینډ کوي لیکن الیکټرولایټس کې داسې نه دی الیکټرولایټ ډیفرنس دی ځکه موږ ته پته ده چې کله موږ دلته دې ته څه وکړو لاندې لږ اور غوندې بل کړو چې کله اور بل کړو او دله موږ هیټ ورکړو چې کله هیټ ورکړو دې الیکټرولایټس لا نو څه به وشي د ټمپریچر به سیوا شي اوس موږ ته پته ده چېر الیکٹرولائٹس چکم دے سٹرانگ وی 100% وی بہرحال بھی ہم دے ایٹمون درمیان آئنز درمیان سن سپورٹس وی او که ویک وی نو ہاو خو آئنائزیشن پورا نکی نو گو ریزو ایم چی پر اس کا دا دو این ایسی ایل ای درمیان سا اٹرکشن شتا سا ایشوا پازیٹیو نیگیٹیو دا انرجی راشی دا کم ہیر چی مور کرلے دا راشی او دا بانڈو بریکی او دا سوڈیم او کلورین بیخی بریکی بس بیخی موبایل چارج پارٹیکل یا موبایل آیانس دی جوڑ دی نو بیچ کل موبایل سی نو داو پا آسان باندی زی مختی یو بل سر باوند و سن سپورس دو یل سن سبا یو بل نزل نکی دو یو بل رانی ولیو دی الیکٹروڈ تین پری خو دا وس کل انرژی رالا اندازی کمانس کی رخیب سوک راگه انرژی رالا و دا دوانا آیانس یو بل نا بریک را لیچ کل بریک شن داو بیا الیکٹروڈ تپا اسانه باندې دي دا شان په ټمپریچر چې کله سیوا کیږي د الیکټرولایټ چې کم کنډکټیویټي دا به سیوا کیږي دا به څه کیږي چې کم ټمپریچر انکریز کیږي نو کنډکټیویټي به څه کیږي کنډکټیویټي آلسو انکریز لیکن په کنډکټرز کې په سالټ یا میټالک یا الیکټرانک کنډکټر کې دا اثر الټا دی ټمپریچر انکریز کېدو سره کنډکټیویټي کمیږي.